رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري. السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو دی خیر سره دی جمعې مبارک ریز او 25 دسمبر 2020 دا تاریخ او دی جمعې مونږ وشو په جامع مسجد کوسره د کوټ لیکلان کې مو یو سره ایمو یو ریاض دا او با او قیوم صاحب او آفتاب شاه په دی مقابل اور دی او ریاض دا ماته وی چې کنه زسه میسج خپل مسافر رونو خویندو سره شیر کوونه غوړم نو موکا نور هغه ته ویر کوم چې اسم میسج شیر کړي دو ویډیو په خپل مو ګوره او نور ملګرو سره هم شیر کړي. السلام علیکم مې عزیزان مې مشیران مې ورونو خواندو او د شبیر دو پیچ چیره دار دنانه و نرینه طول گوری و در خلق خوشحال جی ولی چی واریز دست ریز و جده دو پیچ بند کرده و نمو دوکان تای و شد رال زنانه ما نپی جنده خواهی وی چی ورور تا ورور چی دین و اغیی تا وی چی پیچ بیلی بنده ما دینا ما خورور نده تربور بیلی ما مز بیمیده و انشالله زبو تا ویم نو دی خبری مطلب می داره چی دو پیچ ارسو که پزوار و پزویر گوری نن دی جومی ریز دا مبارک هم مجمون زوکو قبلونه ولا الهاده ولا دې رب العالمین دې خیر کی او تاسو دې خدای پاک ټول ملکونو کې چې څوک یې نو علامه خوشحال ساته ایتی پاک سره او موږ په دې کلی کې دا 15 میاشت روانه ده په 26 باندې او نن په ولایت کې انګریزانو اخترم بوي خو لیکن هر طرف ته ګاډ ورد دی حالات ټول خراب دی موږ یې ونوي دا منصوبه بیگانه بل بیگا داسې و موضوع ته راغلی ده کچری الله تعالی تاسو ته په دې باندې سوچ سمج ډیر کو او دماغ او مو پوس کا خو تاسو به په دې عمل وکي او که پوس مونږ کا نو ما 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 تان سولو تا زمانه سولو صحیح عزیزانو بیماری را غلی دان نن سبا ډیر غاټه دا او ټول وطن گاڑی واڑی کی الله دې رب العالمین کا هندو دی او کا ګورا دی او کا مسلمان دی او که اری و مذهب خلق دی الله دی دی افات نو سوچي امين او په کور په کور دی هو سوک سوک یای او سوک نی او دنیاوی بزنسونه خراب کو نو الیمان یای او مشیران و الیمان دا یای چی راتلون کی اپاتونا دی صدقه سره ختمی موږ دا نه یو چې کنه موږ ور نکو موږ دا یو چې مهربانی وکړي چې کتا سي په دې خبره باندې سوچو کو نو موږ دا اراده لرو چې په دریو خلو کې ایوا لولا وکو کدی تاسو دی طرف نا س منظوری کیجی پون 50 پنس دوا پون دا ار سره چې چو کی سمر چینی اچوي غی سره خوشی خوگی نو دی سوچ تا مو راغلی دا چې دغه بو په دغه ځای کې بتا سي زیمانو بندوباس په حکم او کچا غوشه بو تاسو کیلو کیلو نیمه نیمه کیلو پوزیشن سویر کو او په ډیرو زینو کې بو پخاشی نو الله ته بو دا سوالو کوجی الله ته دا مصیبت چې دی د موږ د کلي نه د پورې د راورې د مسافرو نه مو او ټولو طرفونو ته ته دې نه ویشت کړي نو درخواست په الله ته ویل گئے او الله چې درخواست ویل کې انشاءالله رد کوي نه نو موږ دا یو سوچ کړی کیدای شي غلط خو نه وي او په دې سوچ وکړې پیسې چې دي که چا څه واسطه کیږي نو په انګلینډ کې یې ویل کوو والا دولمامات ته ورورسوي شاترخیل والا ته یو چې شاترخیل کې رشید الله جی صاحب ته ور ورسوي چاته ټټرونو والا ته یو چې داسې سوکو ګوره او شبیر پورې رسوي انچارج به زه ومه چې دیو کې نه څومره رالې سب پوزیشن ته موږه کاروایي وکړه خپل مو څه وکړو خو داسې یوه اراده مو جوړه کړې ده او امید لرمه چې غلطه به نه وي تاسو انتظار ته به موږه ایدي میسج سره 15 ریزې دیو پینزل سری دی بوتا ستدیر کو چه تا سوی طرف نسه پوزیشن راسی جا میسیج مو پاس کو و یا مو پیل کو نو که پیل کرده موی خیر دیما پا که سلالش نشتا روزانه خوش خورما و روزانه راسی کنه ای خدای دی ایزاتو کی چه چه خیزمتو نمی کردی دی نو سرکاری خوراکی راسی کام تصابیت دا تر تیلو پاری اللہ میره باندی دا چه سوکر تصویی چی دا تفدی زکی دا ما طرف ندا پیسه والا دا خوش والا دا سادا والا او زیات چې تاسو ثبوت کوئ چې ویل چې خپل مې په خلکو خوړل دي کنه نو دوستاسو ته ریکوست کوم چې زه په دې خبره کې خپل اغا نه خو مو چې تزه کې سلیدل یو چې په وی کورانه کې وو مړی کیدو په ټبر کې نو یو علی مو ته وایي چې تاسو سید سی وا صدقه وکړي لولا او خپل نه خوري او چې خپل نه خوري او داسې په دې ځای کې ویل کې چې لا دې وستره زبردستي درې خولي
نو درې خلو باندې چې دا شالور شي نو دې هم چې نه بوجا کلی به پامن کی نو رو خلکو ته به دوا او کوسو کلیم براولو جمعه مولیان براولو نو بعد هم به سیج میو ان شاء الله چې غلط و نه ویو که غلط چې تل کېدلې نو مفید نه غوړم پیسې دې ته هم چې په اره خبره کې دې کلی ته راسته وي نو کوشش کوي چې دا دې ته نه امه چې کنه شبیر دې راوسته وي دا ته نه امه چې کنه کنه اوسته راوسته وي یا موت خو دې خپل پیسو تحقیق کوي بالکل او چې تحقیق مو وکړو نو ډېر به شوي کنه حالات ډېر خراب دی پیسې نه راسي صحیح دی ډېرو ځایونو کې لیدلې دي مو ته چې چا سره کړي مو چې هغه ځای ته ځان نه تیل پسې لګولي خو یا خلکو حالات مې چې کتلی نو ژړېدلی وسه یمه نو ویلي چې حالات ووینم چې خراب وي که نه حقیقت ته ورسي نو دا میسیج مې تاسو ته نوی در پاس کړو او جمعې ریز ده او ماسپښین لمونځ وشو موږ چې کوم حاجات ته ناست یو الله مو دې دغه حاجات ترسره کړي او تاسو ته یو چې خدای مو کوم حاجتونو کې ویسار نو الله مو ترسره کړه او خدای مو خوشحال کړه او په دغه بیان درسه او به مې کسي ین ابو ته وویل ډېرې ښې خبرې دې وکړي صحیح ښې خبرې دې وکړي او بس ته په خبرو کې موږ ټول اتفاق ته خدای رب العالمین چې پچا دو بیماری دا یا نوری بیماری دی ته تن لری کې چا کورونو کې سب ګونونه دی امین دې حال کې کچا سمک دی می دی سلنجی دی سم مشکلات کې دی خدای ته حال کې یا الله ته رب العالمین ټول خوشی راولي امین دا پرون مولانا سي په دغه مړي باندې مصاله او کا چې ایسو خوشحال نشي کیده ټول خلک خپانه شي کیده دا دی خدای یو نظام دی څوک په خپاوي څوک په خوشحال چې تا به ودوي چې تا به غم ده نو دا تاسو ته بوځي خو الله پاک د مو یو سوال کوي چې یا الله چې ته یې کوي نو ته په شنو او شعورم لګوی شي ته خدای رب العالمین په دې ټول وطن خوشی راولي اللهم ربنا ختم کی امین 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 بالکل ریاض د پکې دوه میسج شیر کو ریاض د ته زه دا وایم چې خپل ټلیفون نمبر کته پکې شیر کړئ که څوک تاسو سره په ټلیفون باندې کانټیکټ کولای شي نو چې وایي کیږي وکړه په خپل نمبر مو ټلیفون نمبر دې دوی دی او ډېر ایزی نمبر دی 0313 ها انګریزي کې ته 0313 4567 088 دویم نمبر مې 0335 39 39 درزلا او بچی ها انګریزي کې ته 3 3 5 3 9 3 9 3 9 6 ریاض خټک او کنټرول په B2 بالکل دا ریاض په کې خپل نمبر شیر کې نو د څنګه چې د میسج شیر کو نو کای دغه میسج متعلق د سره سو کانټیکټ کوونه غوړي به شکا اېدا د دوی نمبر چې کومې ورکړي دي د سره کانټیکټ وکې نو ان شاء الله تاسو چې سب مدد وی ډونیشن وی اوب مو یو پدخ کې چې څنګه د میسج کیو وی دغه صدقې کې به په استعمال کې راولو او دغه صدقې په هغه باندې الله پاک دې مو یو ټولو مسافر رونو خوندو چې سب مشکلات سب تکلیفات پریشانې وی سب بیمارې وی الله پاک دې خاتمه کی دا ویډیو خپل مو ګوره نور ملګرو سره شیر کې فارورډ کې چې دو میسج ټولي څوک چې مو یو د پیج ګوري یا مو یو پیج نم ګوري هغه ته د میسج ورسی بس په دې موقع باندې نو سمو اجازه ته غوړو بیا به بل نوی کلیپ سره بیا زیری جو تراغي پوری الله حافظ گود بای السلام علیکم الله پامان الله پامان خانو دا سه له ټول دي چې